نن خپل سترګې یخې کا زکات په دې باندې ډېر پریشان شوی ډېر خفه شوی. حضرت عمر وایي زما د سترګو نه بې اختیاره اوښکې روانې شوې. د خپلې مور هغه بېوسي راته رایاده شوه، هغه بېکسي راته رایاده شوه. دا هغه دین دی. عزتمند ورونو، که مونږ د دې دین خیال ونه ساته، د دې حفاظت هم ونه که، سبا له د هغه خلکو مخکې زمونږ هېڅ عذر به نه یاد ساتي. ولې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زمونږ مخامخ کېدل دي. حدیث کې راځي چې بیا دغه عبدالله په ټولو جنګونو کې د نبي علیه السلام سره شریک، د غریبۍ زندګي وه، د مسافرۍ زندګي وه، کور نه و، خاندان نه و. جنگ تبوک ته تللی د نبي علیه السلام سره. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې مونږ واپسۍ کې رالو، په یو ځای کې مونږ پړاو وکړه، د شپې حصه ده، په یو ځای کې زه ګورم رڼا ځي راځي. ما یې چې څه چل دی، زه ورغلم چې ګورم حضرت بلال ډیوه نیولې، رڼا یې کړې، نبي علیه السلام ولاړ دی خونه کوي، ابوبکر او عمر لګیا دي قبر کې. ما تپوس وکړه څه چل وشه؟ عبدالله ذوالبجادین هغه وفات شوی. زمونږ خلک خو وایي لس ورځې وساتئ، پلانکی را روان دی او پلانکی را روان دی. دین نه مونږ دي نه په غم کې خبرې او نه په ښادۍ. خو بیا خلک څه وایي؟ علم وایي ډېر زیات شو. کوم دی چې خپل پلار په شرعي طریقه نشي دفن کولی، علم چېرته دی؟ خپل ورور په شرعي طریقه تا قبر ته ونه رساو، علم چېرته دی؟ دته دا پته نشته دی چې زما د پلار مخ ته د چا کتل جایز دي او د چا کتل ناجایز دي، دا پته نشته، علم چېرته دی؟ دې ته انتظار نشته چې سهار به خلک راپاسي، دا 13,000 خلک دي، دا به د دې په جنازه ودرېږي. نه په لږونو خلک په جنازه ودرېده، خلاف شرع طریقه وه، د محمد رسول الله خلاف و. بل طرف ته 3 کسان په جنازه ودرېده، خو د پیغمبر په طریقه داسې بهتر دي، د علم په رڼا کې داسې بهتر دي. به هر حال وایي قبر تیار شه، جنازه وشوه، نبي علیه السلام مخکې شه، مونږ ودرېدو، جنازه وشوه، بیا نبي علیه السلام قبر ته کوشه. عجیب الفاظ حضرت عبدالله بن مسعود وایي نبي علیه السلام کوشه، په قبر کې ولاړ دی، لاسونه یې داسې کړه. او حضرت عمر او حضرت ابوبکر ته وایي دلیا الی اخاکما، دا خپل ورور ما ته راکئ. بیا یې ویل ادبا الی اخاکما، دا خپل ورور راله ډېر په ادب احترام سره راکئ. وی چې کله دا لاشه ورکړه، د الله پیغمبر ورته لاسونه نیولي، په قبر کې ولاړ دی او څه وایي اللهم انی قد امسیت راضیا عنه فرضا عنه. اے کریم ربا، ما بیگا کا په داسې حالت کې چې زه د ده نه راضي وما، زه د ده نه خوشحاله وما. کریم ربا تام د ده نه راضي او خوشحاله شه. په قبر کې دا دعا کوي محمد رسول الله. وی زما د خولې نه بې اختیاره وختل، یا لیتنی کنت صاحب هذه الحفرة، های افسوس افسوس چې دا قبر والا ځای، دا جنازې والا ځای، دا بې یار او بې مددګاره، خو د محمد رسول الله ملګری د نبي علیه الصلاة والسلام داسې دعا دا ما ته میلاو شوې. دا د دین سره تعلق و د هغه نوجوانانو چې کله په دین هر څه قربان کړه. نو الله وی الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، نن ګورې کافر ستاسو د دین د ختمولو نه ناامیده شو چې دا دین نه ختمیږي. ولې خلک په دې باندې خپل هر څه قرباني کوي، نو کافر نه امیده شو. او بیا الله دویم نعمت ذکر کا الیوم اکملت لکم دینکم
وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله وی اليوم اید محمد رسول الله امتیانو پتا سبان دے آغا ورز راغلے چدی ورز تا دمخینو طول خلق انتظارونو اليوم نن ورزی چ ورز د جمعے ورز دا رسیدا اکملت لکم دینکم حجت الوداع دے محمد رسول اللہ بمیدان عرفات کے پخپل اخدے نو اللہ وی اليوم اکملت لکم دینکم نن میں ساسو دین ساسو دپارا مکمل کا پورا مکا سنقصان پکی نشترے وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي او خپل نعمت میں پتا سبان دی پورا کر ورضیت لکم الاسلام دینا او ما ستاسو دا پارا اسلام میں خوخ کا جدا ستاسو خانم